خبر پروگرام کې او نن زرا غلی ما سمارټ شاپینګ سنټر ته او ما سره ولاړ په خوا کې د هغې منیجر سمیع الله او نورې خبرې اترې هم د هغه سره کوم نورې خبرې تاسو دغه نه واورئ. ګرانو مینهوالو، دا وې د سمیع الله منیجر صاحب خبرې چې هغه تاسو اورېدې، او نن هم تاسو راتلی شئ او د سمیع الله سمارټ شاپینګ سنټر ویزټ کولی شئ.